آریانا تازه خبرونه. ننشپا د نسرین شیرزاد بشیر سره. خطر تل و سواله تلمن سره د سولې خبرو د بهر د بهر د ګڼو کولو په نیت د افغان ولس مشر سفر. د افغانستان د اساسي قانون منلو ته د یو شمېر طالب رهبرانو تیارېدل. او د اداري اصلاحات او ملکي خدمتونو د خپلواک کمیسیون د لغوه کولو په باب د ولسي جرګې د یو شمېر غړو بسم الله الرحمن الرحيم د آریانا تلویزیون قدر منو لیدونکو سلام نن شنبه د رمضان مریض کال د ورځې د میاشتې لسمه چې د 2013 کال د مارچ له دېرشمې نېټې سره سمون خوري ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله پام کړئ د محل بشپړو خبرونو ته د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په پاکستان کې د افغان طالبانو یو شمېر مشران د افغانستان د اساسي قانون منلو او د سولې له بهیر سره یو ځای کېدو ته تیار دي. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د طالبانو یو شمېر دغه رهبران په افغانستان کې د روان بحران مخالف او د تاوتریخوالو په باب اندېښمن دي. که د افغان طالبانو ځینې رهبران په افغانستان کې پر روان تاوتریخوالي او ورانۍ نه خوښ دي. د بهرنیو چارو وزارت د ویان په وینا دغه رهبران تیار دي چې د افغانستان اساسي قانون ومني او سولې ته غاړه کېږدي. تعداد قابل ملاحظه رهبران طالبان که در پاکستان هستند نیز طرفدار پروسه صلح هستند. از ویرانی که اونها خودشان سبب میشن در افغانستان نگران هستند، از ادامه خشونت در افغانستان نگران هستند، از ادامه محرومیت تعداد زیادی اطفال افغانستان از رفتن به مکتب. کابل تل ټینګار کوي چې پاکستان د افغانستان د سولې د بهیر په باب روښانه او صادقانه دریځ ونیسي، خو ویل کېږي چې د افغانستان د سولې په اړوند د پاکستان دریځ وخت په وخت بدلیږي. دې کار افغان چارواکي نهیلي کړي دي. ای که امروز پاکستان در رابطه به ضرورت گویا یک دیالوگ دیگر بین الافغانی در رابطه با پروسه صلح صحبت میکنه، برای دولت افغانستان تعجب آور و ناامید کننده است. جانان موسازی وای چې له ډهلي سره د اړیکو د پرې کولو له پاکستان سره د ستراتیژیک تړون د لاسلیک کولو او دغه هیواد ته د روزنې لپاره د افغان سرتیرو د لیږلو په اړوند له افغانستان څخه د پاکستان غوښتنې افغان دولت ته د منلو وړ نه دی. د هغه په وینا افغانستان به هیڅ وخت د کوم هیواد په غوښتنه له درېیم هیواد سره اړیکې پرې نه کړي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو نړیوال سازمان یونیسف د افغانستان د پوهنې له وزارت سره 8.15 میلیونه ډالره مرسته کوي. د دغه مرستې تړون نن په کابل کې د پوهنې د وزیر فاروق وردګ او د یونیسف د استازي ترمنځ لاسلیک شو. په ټولیزه توګه د دغو مرستو په لګیدو به څه باندې نیم میلیون ماشومانو ته د زده کړې زمینه برابره شي. نور حال د زرپاڼې حسینی په ریپورټ کې. د پوهنې وزارت چارواکي وایي چې له دوی سره د یونیسف دغه 8.15 میلیونه ډالر مرسته به په دوو کلونو کې د متوازنو تعلیمي خدمتونو د وړاندې کولو او په ځانګړې توګه په ښوونځیو کې د نجونو د تعلیم لپاره د زمینو په برابرولو کې ولګول شي. مسؤلین وایي چې په غور دایکندي او بامیانو کې به د اویا ښوونځیو لپاره نوې ودانۍ جوړې او په روان عیسوي کال کې به په دغو ولایتونو کې د 23 ښوونځیو چارې بشپړې شي. یوولس نور هغه ښوونځي چې په شمالي ولایتونو کې چارې نیمګړې پاتې دي هم په هم دغه مرسته ورغول شي. از این پولی که فعلا ما امضا میکنیم قراردادشه، اراده داریم که 25 میلیون دلارشه در 3 ولایت مرکزی افغانستان که عبارت از بامیان، دایکندی و غور باشه، در اوج مکاتب 75 مکتب تعمیر بکنیم که توقع داریم که 23 مکتب در همین سال مکمل شود. از این پول دوستا 2270 مکتب محلی داره حمایت میشه که از این مکاتب به 5,55,000 متعلم خدمات تعلیمی ارائه میگرده. خلق د 2014 کال وروسته فکر کوي چې څه به کېږي. دلته زموږ حضور اوږدمهالی دی او موږ به خپلې مرستې ته دوام ورکړو تر څو له دغه لارې له افغانانو سره مرسته وکړو. یونیسف په ښوونځیو کې د نجونو فیصدي د پام وړ بولي او زیاتوي چې دغه سازمان تیاری لري چې د افغانستان د پوهنې له بهیر سره له 2014 کال وروسته هم خپلو مرستو ته دوام ورکړي. د خبرونو دوام
د افغانستان د ولسی جرګې پخوانی غړی قضاوت پو حبیب الله رامین د درې اویا کلونو په عمر د اور پیښې ناروغۍ له کبله مړ شو. حبیب الله رامین یو ملي شخصیت و چې د خپل عمر ستره برخه یې د خپل اولس خدمت ته ځانګړې کړې. قاضي حبیب الله رامین د نورو مسؤلیتونو تر څنګ د ملي شورا د ولسی جرګې د 15مې دورې غړی و او د دې جرګې پړویزه مشریه پر غاړه وه. د هغه مړی په خپله پلرنۍ ټاټوبي بغلان کې خاورو ته سپارل کېږي. در وخت قضاوت پو حبیب الله په 1919 لمریز کال کې د خوست آفرینګ ولسوالۍ د دشت رباط په کلي کې په یوې دینداره او روڼ اند کورنۍ کې وزیږید. هغه د خپل ماشومتوب دیني زده کړې له خپل پلار ملا عمر او تره وکیل محمد انور څخه ترلاسه کړې. ارواښاد رامین خپلې لومړنۍ زده کړې د فرینګ په ښوونځي، منځنۍ او ثانوي زده کړې د تخارستان په مدرسې او د پغمان په شرعي علومو کې بشپړې کړې. دی په 1943 لمریز کال کې د کابل پوهنتون د شرایطو پوهنځي کې شامل شو او په 1946 لمریز کال کې یې په عالي درجه فارغ شو. تر لوړو زده کړو وروسته نوموړی عسکر شو او د عسکرۍ دورې تر بشپړېدو وروسته د 1944 لمریز کال په لومړیو کې د قضایي ستاج دویمې دورې غړی شو. د هغه ښه خوی د زده کړو او عسکرۍ په دوره کې د ښه شهرت برخمن کړ. هغه خپله رسمي دنده د بلخ د خلم ولسوالۍ په ابتدایه محکمه کې پیل کړه او د سمنګانو د درې صوف، تخار، بغلان، میدان وردګو او د فراه، کابل او پوځي محاکمو په ریاستونو کې خپلې دندې ته دوام ورکړ. هغه د خپل پلرني ټاټوبي خلک هم هیر نه کړل او د هغوی د ژوندانه د ښه والي لپاره یې هڅې وکړې. پر افغانستان د سرو لښکرو د یرغل پر مهال حبیب الله رامین د مجاهدینو په لیکو کې ودرېد. هغه که څه هم د اسلامي اتحاد د تنظیم له جګپوړو غړو څخه و، خو د ټولو جهادي تنظیمونو له غړو سره یې ښه روابط درلود. ارواښاد وروسته امریکا ته ولاړ او په بهر کې د هیوادوالو ملاتړ راجذب کړ او د جهاد په ډګر کې یې ښه خدمت وکړ. د نویو تحولاتو په راتلو سره نوموړی خپل هیواد ته راستون شو او د لنډمهالې دورې او انتخاباتي دورې په لومړیو کې د سترې محکمې د سوداګریز دیوان د غړي په توګه کار وکړ او وروسته یې په قضایي مسلکي چارو کې د ځانګړو ملکیتونو د وروستۍ محکمې رئیس وټاکل شو. ملي شورا ته تر نومانکېدو پورې ده په همدې پوست کې کار وکړ. هغه د بغلان د مشرانو په غوښتنه او د ډېرو رایو په ترلاسه کولو سره د ولسی جرګې غړی شو. د دایمي رئیس تر ټاکل کېدو پورې ده د ولسی جرګې د لنډمهالې مشر په توګه فعالیت وکړ. از جناب محترم قاضي حبیب الله رامین رئیس موقت ولسی جرګه محترمانه خواهش میکنم تا ریاست مجلس امروز به عهده بگیرن. آقای رامین. جناب اعلی حضرت بابای ملت جلالت مآب رئیس صاحبی جمهوری دولت اسلامی افغانستان، افتخار دارم تا از این تربیون تاریخی گشایشی اولین پارلمان انتخابی مردم افغانستان را بعد از 3 دهه به کافه ملت افغانستان، به دوستان مردم افغانستان و به جهانیان شاد باش بگویم. قضاوت پو حبیب الله رامین د اورپیخ ناروغۍ له امله د 3 اویا کلونو په عمر مړ شو. هغه تل د خپلو دوستانو په زړونو کې ځای لري او د یو خادم او د خلکو د دوست په توګه به یاد شي. په همدې حال کې د افغان بیسی مخابراتي شبکه، بیاد بنیاد او آریانا راډیو تلویزیون عمومي رئیس سناتور احسان الله بیاد د ولسی جرګې د پخواني غړي قضاوت پو حبیب الله رامین د مړینې له کبله د هغه کورنۍ او خپلوانو ته د ډاډګیرنې مراتب څرګندوي او د لوی خدای جل جلاله شانه دربار ته مرحوم حبیب الله رامین ته د مغفرت دعا کوي. د هلمند په مرجې ولسوالۍ کې د سیمه ایزو پولیسو د چټک غبرګون قطعه جوړه شوه. د مرجې ولسوالۍ چارواکي او قومي مشران وایي چې دا قطعه د خلکو د هغو اندېښنو د لرې کولو په مخه جوړه شوې چې وایي ممکن د دې ولسوالۍ امنیت یو ځل بیا له ستونزو سره مخامخ شي. دوی دا هم وایي چې مرجې ولسوالۍ یوازې سیمه ایزو پولیسو له ترهګریزو ګواښونو ژغورلې ده. نعمت الله ظهیر په دې اړه رپورټ لري. په مرجې ولسوالۍ کې قومي مشران او د سیمه ایزو پولیسو قمندانان وایي چې په دې وروستیو کې خلکو دا اندېښنې درلودې چې ښایي د 2014 کال په رارسېدو سره مرجې ولسوالۍ یو ځل بیا د تروریزم او نشه یي توکو په مرکز بدله شي، چې دوی لوړپوړو مسؤلینو ته د سیمه ایزو پولیسو د چټک غبرګون د قطعې د جوړولو وړاندیز وکړ چې ورسره جوخ د شنبې په ورځ یاده قطعه جوړه شوه. خلکو ته څه نا څه تشویش ورلوېدلی و، ګر چې په مرجې کې هېڅ د تشویش خبره نشته ده. نو موږ دا پلان جوړ کوو، جلسه هم دایره کړه، د خپلو قمندانانو تر منځ فیصله هم وکړه چې باید یوه د چټک غبرګون کتاب ورته جوړه کړو. که چیرې
دای نه خواسته چې اقدام وکړو چې هغه ته سمدلاس جواب ور هغه قوتونه چې د نړۍ په سطح باندې قوت هغه د خاورې ته راله دې منطقې ته راله خو بیا هم امن په ځای نه کړای شوی هر تر قربانو بلار به دغه ته دښمن ته مګر سری مات ورکړ چې پلان منطقه ووینو په دې چې ورسو ځای نه وي د دوی په وینا چې په نوموړي ولسوالۍ کې یوازې سیمه ییز پولیس په دې وتوانېدل چې امنیتیې ټینګ او پرمختګ ته یې لاره هواره کړه په همدې حال کې د مارجې ولسوال حبیب الله شملانی وایي چې نوموړي ولسوالۍ د سیمه ییزو پولیسو په مټ د امنیت له پلوه ډاډمنه او له نشه یي توکو څخه خلاصه شوه نو اړینه وه چې پکې د پولیسو لپاره 301 کسیزه د چټک غبرګون خطه جوړه شي که دا ځوانان نه وای نو دا بهر د زموږ مرجه به د همیشه لپاره د دښمن مرکز ګرځېدلی وای په جنګ کې خو ګولې نه ویشل کېږي امکان دې ولري چې پر مین انفجار شي امکان دې ولري یو نفر شهید شي زخمي شي خو موږ د دې شیانو څخه پروا نه لرو موږ د خپل وطن ازادېدل غواړو موږ د خپلو خوندو په سترګو کې اوښکو نسي لیدلی موږ خپل د مور ژړا نسو زغملی موږ د یوې خور خفګان نسو زغملی موږ د یوه ځوان بې تعلیمي او بې علمي نسو زغملی دا زموږ شعار دی د نوموړي په وینا چې یاده شوې کتاب د امنیت په ټینګښت او له نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې خپلو هڅو ته لا پراختیا ورکوي مارجه د هلمند هغه ولسوالي ده چې پکې شاوخوا څلور کاله وړاندې د زرګونو کورنیو او بهرنیو ځواکونو لخوا عملیات ترسره کړل خو د امنیت په ټینګښت کې سیمه ییزو پولیسو اغېزناک رول ولوباوه